د افغانستان د سولې اړې شورا په دې اند چې د طالبانو په منځ کې د نظر بیلواله د سولې د خبرو د بهیر په ګټنه ده. د سولې د اړې شورا سرپرست وای چې د ملا محمد عمر د مرګ د خبرېدو سره بعد طالبانو په مشرتابه کې زیات د نظر بیلواله رانشي. د سولې د اړې شورا سرپرست په پاکستان کې د ملا محمد عمر مرګ مرموز بولی، خو زیاتوي چې طالبان به د سولې بهیر ته دوام ورکړي. ولې زموږ غوښتنه به دا وي چې د طالبانو د اسلامي تحریک په قیادت کې داسې علمي کسان او سیاسي کسان رامنځته شي چې هم د افغانستان د دولت، هم د افغانستان د خلکو، هم د نړیوالې ټولنې لپاره د منلو وړ وي. د ملا محمد عمر له مرګ څخه وروسته او د طالبان د نوي قیادت رامنځته کېدو سره سراج الدین حقانی د ملا اختر محمد منصور د مرستیال په توګه ګمارل شوی دی. په داسې وخت کې چې د حقانی ترهګر ډل د افغانستان د حکومت مخالفه بلل کېږي، د حقانی او طالبانو یو ځای کېدل به څه له ځان سره ولري؟ په دوهم ردیف کې کراځي دی کې به ډېر اشکال نه وي، خو په لومړي سر کې چې هغه رهبري ده، په رهبري کې به دوی رانشي. په ورته وخت کې ځینې سیاسي کارپوهان په دې باور دي چې د طالبانو او حقاني شبکې یو ځای کېدل د پاکستان په غوښتنه شوي دي. په زغرده ویلی سم چې دوی د ISI په اراده د سولې لپاره حاضر شوي دي، خو ځینې نور کارپوهان بیا دې مسلې ته په بل نظر ګوري. تشویشونه چې د ځینو کسانو سره و چې په نظامي خلکو کې به د منصور ثابتات ونیسي، د سراج الدین حقانی پر راتګ به دغه نور هم قوي سي، یعنی نظامي کسان به ډېر اطاعت کوي تر پخوا نم. په ناببرۍ سره د ملا محمد عمر د مرګ له خبرېدو سره نه یوازې د سولې روان بهیر ودرېد، بلکې رپورټونه وایي چې طالبانو په منځ کې د مشرتابه پر سر شدید اختلاف هم رامنځته شوی دی. وحیدالله فیصل پای، آشنا تلویزیون، کابل.